بسم اللہ الرحمن الرحیم رازو مایکروسافت ورڈ تا نن پا مایکروسافت ورڈ کے پا ریفرنس ٹاب بانے خبری کو ریفرنس ٹاب چھے زیادتر دا کتاب دلی کلو سر ارتباط لری زیادتر دس سرا دلی کتاب دلی کلو سرا دیکھی زیادتر خبری منگا لست دیا خبریں پکڑی دی بحثم پکڑے دی لکا ٹیبل آف کنٹینٹ جوڑول دې په باره کې مونږ خبرې مخکې درسونو کې کړې وو چې څنګه کولی شو مونږ یو فهرست منابع د خپل کتاب لپاره جوړ کړو. صحیح ده، خو بیا هم راځم تاسو ته زده تکرارم. دلته ما سره یو مونوګراف دی، دا چې ګورئ دلته ما سره یو مونوګراف دی، د ماستری تیسیس دی، تیار جوړ شوی دی. دې کې تاسو څو ګورئ، اوله صفحه، دویمه صفحه، دریمه صفحه، صحیح ده، په همدې شکل څلورمه صفحه. دا یو رقم نمبر لري ورسره د دې بلې سره، دا بل وګورئ دې سره. خو دې نه لاندې چې دوی بیا فهرست منابع یا ټیبل آف کنټینټ دی، چې دغه ټیبل آف کنټینټ تاسو ګورئ دا د دغه کمانډ په واسطه باندې جوړ شوی. دا ګورئ ټیبل آف کنټینټ په واسطه باندې د هر کتاب په سر کې دایي ګوره دا څنګه ډیزاین کیږي. دا مونږ په هوم ټایم ټپ کې لوستي وو، دلته خبرې هم کړې چې دې ځینې مونږ دا څنګه ډیزاین کوو. که چیرې ستاسو دا موضوع د یاد وتلې یا هیر شوي مې، تاسو کولی شئ زما نورې ویډیوګانې وګورئ، هغه کې دې په باره کې مونږ په تفصیل سره خبرې کړې. خو ریفرنس کې اوس دا ټیبل آف کنټینټ کې دا څنګه مونږ استعمالوو، څنګه کار کوي ګورئ. زه دلته یو نوی ډاکومنټ اخلم، کنټرول این مې کلیک، نوی ډاکومنټ مې واغسته، دلته راغلم، ومې لیکو افغانستان، صحیح شوه. د افغانستان په باره کې مې تقریبا یو دونه لیکل وکړو. بیا بل صفحه مې واغسله، کنټرول انټر مې کلک، دلته مې ولیکو چې ایران، او دلته مې هم د دې په باره کې تقریبا دونه معلومات ولیکو. بل صفحه مې واغسله، ومې لیکو چې پاکستان، او دلته راغلم تقریبا دونه لیکل مې دیزي کې ولیکو. بل صفحه مې واغسله، ومې لیکله چې انډیا، او دغه په باره کې مې تقریبا دونه معلومات ولیکو. اوس که چیرې ته فکر وکړې که نه، یا فرض کړو مونږ چې دا زمونږ یو کتاب دی، لیکل هم کړي، او دغه اول نمونه چې دا عنوانونه دي، او زه غواړم د دې فهرست منابع جوړ کړم. چې جوړ کړم فهرست منابع یا ټیبل آف کنټینټ، چې دا مونږ لوست څنګه جوړیږي. خو دې زبان لږ کار کوم، درته څنګه جوړیږي. اول زه څه کار کوم، دلته راځم د صفحې په دې حرف په اول لاین کې مخکې دلته درېږم، کنټرول انټر کلک کوم، یعنې چې دا لیکل لاندې راوړه، بره مونږ ته یو خالي صفحه راکړه، وینې خالی صفحه. دې ځای کې فهرست عناوینو غواړم یا منابع غواړم، او دې دا لیکل چې څه کوم هغه فارمټ باندې جوړوم. څنګه جوړیږي فارمټ باندې ګوره، که چیرې ته غواړې کم لیکل په فهرست کې راشي، عنوانونه په فهرست کې راشي، هغه ته به ته هیډنګ ورکې. هیډنګ څنګه کیږي؟ دې ځینې هم کیږي چې راشي ریفرنس ټاپ ته، دې ځینې آرټ ټیکس راشي، ورته وایي دې ته لیول ون، دې ته هیډنګ ون ورکه. چې شی ورکه؟ هیډنګ ون. که په دې کې فرعي نور عنوانونه وي، ته کولی شي هغه په هیډنګ ټو کې ونیسي. مثلا افغانستان کې زه راغلم دیزی کې، ښه، دا خو اوله صفحه د افغانستان شو، صحیح شوه. د دویمه صفحه کې دلته راغلم دیزی کې، دلته مې انټر کلک کړ، انټر چې مو کړ انټر، دلته مې ولیکه چې کابل، دا د افغانستان چیرې مرکز دی که نه دی، دا یو فرعي عنوان دی په افغانستان کې. راځم دلته اټکس دا ورته لیول ټو کې انتخابوم، یعنې لیول ون اصلي عنوان دپاره مونږ استعمالوو، لیول ټو فرعي، او لیول تري د فرعي عنوان دپاره مونږ دا استعمالوو. په همدې شکل لاندې زه راغلم، ګوره بل مونږ سره ایران لیکله، ایران مې سلک کړ، ورته یم دا څه شی دي، دا هم هیډنګ ون دی. بیا په دویمه صفحه کې دلته ورته یم دیزي کې، چې دی مثلا ایران کې یو بل ښار همشته، مثلا زه لیکم چې مشهد، همداسې راځي که نه، دا مې مثلا ولیکه، دا مې ورته ولیکه د مثال په طور باندې، دا مې کم عنوان کې ونیوه، لیول ټو کې مې ونیوه. په همدې شکل باندې بلې صفحې ته راغلم، مثلا دا پرېږدم، دا نور عنوانونو ته راځم، دا مې واغسته لیول ون کې مې حساب کو، او لاندې راغلم دی بل هغه ته عنوان ته، دا هم په چیز کې حساب کو، دا مې په لیول ون کې حساب کو. اوس که چیرې ته غواړې د دې فهرست منابع جوړ شي، صحیح ده، ټیبل آف کنټینټ دې جوړ شي، تا خو ما بیسک ډیزاین تاسو ته وکړو، تاسو به ښایسته ډیزاین کوئ. لکه دلته وګورئ، دلته دا تیسس چې ډیزاین شوی، دلته وګوره ټیبل آف کنټینټ فهرست منابع لیکلی، وایي اول چپټر چې دی انټروډکشن دی، په دې کې اول عنوان چې سټیټمنټ آف پرابلم دی، دویم عنوان په چپټر ون کې، اول عنوان، دویم عنوان، دریم عنوان، څلورم عنوان، ګورئ څومره منظم جوړ شوی دی.
دا مونږ دغه هم د تاریخ نه جوړ کړی دغه کمانډونه چلته ګوري او دې په باره کې ما په تفصیل سره خبرې کړې نور ویډیوګانو کې، هغه وګورئ انشاءالله مشکل به حل شي. نو لاندې که زه چیرې راشم تاسو لاندې راشئ وګورئ، لاندې راځئ، ښه لاندې راځئ، دیسې ګوره دا څه شو، دا چپټر ون انټروډکشن دی، دا هیډنګ ون شو، دا هیډنګ دا هم هیډنګ ون شو پکې، دې کې فرین ون نه دا اوس هیډنګ ون شو، هیډنګ ټو شو، اول چپټر کې هیډنګ ټو شو، لاندې راځئ ګوره دا بیا چې شو فرین ون شو، ګورئ دلته نمبر ورته ورکړی دی، بیا په همدې شکل باندې نور لاندې وګورئ، دا اوس وګوره اول چپټر کې دریم ان ون شو، ګورئ بیا دا چې دی فرین ون په هغه کې بل دی، په همدې شکل دا بل ان ون دی، بل ان ون دی، بل په دغه شکل باندې تاسو خپل دا مونوګراف څه کوئ، ډیزاین کوئ. کلم چې دا کار وکړو د نروس سفر راځي تاسو خپل سفیده، خپل سفیده چې راغله مثلا دا اوله سفر دلته زه غواړم چې یو کومه فهرست د ایناوینو واخلم، لا بړ را بشي ټیبل اف کنټینټ دلته چې راغلی تاسو نه پښتنه کې کوم فارمټ کې غواړئ تاسو فهرست ایناوینو یا ټیبل اف کنټینټ جوړ کړئ. زه ورته دا اول انوان اخلم چې په دې مې کلیک وکړو اټومیټیکلی ګورم ماته یو فهرست جوړ کړو، ته کولی شي دا کسٹمایز کړي دلته ولیکي چې ټیبل آف کنټینټ او دا صفحه مینځ ته راوړي، لږ زره ډیزاین هم ورته ورکړي بولډم کې، هغه جدا خبرې ما ته وایي ستا په دې چپټر کې ستا جوړ کړی دا کتاب کې دې کې تا سره ټول یو دوه درې څلور پنځه شپږ عنوانه دي، سو عنوانه دي، شپږ عنوانه دي چې سو اصلي عنوانه دي، سو دانې فرعي دي، دا اوس اصلي عنوان دی، دا اصلي عنوان دی، دا اصلي عنوان دی، دا اصلي عنوان دی او دا فرعي عنوانونه دي. ګورئ دا افغانستان په دویمه صفحه کې دی چپټر دی، کابل په درېمه صفحه کې دی، ایران په څلورمه صفحه کې دی. په دغه شکل باندې مونږه د دغه کمانډ څخه څه کوو، استفاده کوو. کچیر تاسو اوس ګوره دغه کابل چې دی فرعي عنوان دی کنه، دا کچیر زه اصلي عنوان ته واړم دلته راغلم دا مې سلیکټ کړم، دا څه شی دی، دا لیول 1 دی، نو دا اصلي عنوان شو یا مین عنوان شو، خو دلته اوسه پورې هماغه فرعي عنوان کې راځي. ګوري کچیر تاسو غواړئ چې دا اپډیټ شي، کوم تغیرات تاسو راوسی په دې باندې کلیک وکړئ، اپډیټ انټایر ټیبل باندې کلیک وکړه، اوکے او تکلیک اوس وګوره کابل څه شو، اصلي عنوان ته واوښته، اپډیټ کو تغیرات راوستو. دا یو مسله. بل موږ سره فوټ نوټ او ان نوټ دی، دا ډیر زیات مهم دی. په هر کتاب کې چې ګورئ تاسو فوټ نوټ او ان نوټ استعمالیږي، لکه څنګه دغه چپټر زه خلاصوم، دغه تیسس چې دی کنه دلته راځم، زه ګوټو ته راځم، کنټرول جی مې کلیک وکړه، ګوټو ته ما بوزه شلمې صفحې ته، ما بوزه سیم صفحې ته، شلمې صفحې ته زه لاړم، د دې مونوګراف شلمې صفحې ته زه راغلم. دلته تاسو څه ګورئ، اے دلته دا یو صفحه ده، په دې کې تقریبا نسمه صفحه ده، نسمه صفحې لاندې لاندې ګور دلته د یو چیش په باره کې معلومات لیکل شوي دي، لیکلي شماره ووم چې دی، شماره ووم د دقه ځینه غسل شوی دی، شماره ووم څه شی دی، دلته وګور دلته ووم لیکلی دی، یعنی دغه معلومات چې دلته لیکل شوي دي دا معلومات مونږ د کم ځینه اغستي د دغه ادرس نه ماغستي دي، کاغه کتاب وسی، کاغه انټرنیټي ادرس وسی، کاغه نور معلومات وسی، هغه په فوټ نوټ کې لیکل کیږي. نو دلته تاسو وګورئ مونږ سره په دې ریفرنس کې دوه شی دي، یو انزرټ ان نوټ دی او یو انزرټ فوټ نوټ دی. کچیر غواړئ د نوټ په اخر کې د یو مونوګراف په باره کې، د یو عنوان په باره کې یو سمتن ولیکي، یو ادرس ورکړي چې دا ما د کم ځینه غسی دا معلومات دلته چې ما ځای په ځای کړی دي، یعنی دا تعریف چې لیکل شوی دی دا چا لیکلی دی، کم کتاب ما غسی، کم انټرنیټي صفحې نه ما غسی، نو بیا به ته ان نوټ استعمالې. کچیر غواړي د نوټ په اخر کې ولیکي، کچیر غواړي د صفحې په اخر کې ولیکي، بیا به فوټ نوټ استعمالې. لکه دلته اوس وګورئ دا فوټ نوټ دی صفحې په اخر کې، په همدې شکل لاندې تاسو راځي نورم ډېر شته، د دې صفحه کې نشته فوټ نوټ، دې صفحه کې شته. اوس وګورئ دلته لیکلي اتمه شماره، اتمه شماره کم یادی، اتمه شماره دغه کشته چې په کم ذکر دی، دلته تاسو پیدا کړئ وګرځئ، دې ځای کې شته دی، ادرس ورته ورکول شوی دی چې په کم ذکر دی زه نه پوهېږم، نو په دې مې کلیک وکړه، دا ګوره اتمه شماره دی، اتمه شماره دا د کم ځای نه غسل شوی وي، دغه ادرس نه غسل شوی دی، https دوه نقطې سر په سر یا کالن دوه دانې فارورډ سلش www بیس بیسل گورننس ڈاٹ او آر جی دغه ویب سایټ نه داخل شوی دی. نو په دغه شکل باندې هر عنوان چې تاسو لیکئ په خپل تیسیس کې، خصوصا لایټریچر ریویو کې او بخش تاسو د تیسیسی، نو هغه کې به تاسو فوټ نوټ کې هغه مشخص کوئ چې دا ما د کم ځای نه اغستې، دا مې دا وایي نس ځان نه لیکلی دی، که د کتاب نه اغسته کتاب ادرس پته لیکي، که د ویب سایټ نه اغسته ویب سایټ ادرس پ لیکي، صحیح ده، که د جورنال نه اغسته جورنال ادرس پ لیکي. په همدې شکل لاندې نور مشته، دلته تاسو راشئ وګورئ دیزی کې، دلته خدای بالا نور مونږ ته اټ کړی دي،
خو چې کوم ځکه ضرورت شي اټکړی نه چې کوم ځکه ضرورت نه شي اټکړی نه دلته وګوره دا هم د ویب سایټ نه غسی هغه ادرس هم دلته لیکلی دی نو دا موږ سره ان نوټ فوټ نوټ اوس که چیرې ته داسې یو صفحه ولرې مثلا دغلته ما سره یو لیکل دي ته غواړې دې لیکلو کې یو چیز ته ادرس ورکې اوس دلته سره اخلم دیزی کې ما ولیکه چې واټ از کمپیوټر کمپیوټر څه شی دی دا مې بولډم کو او لاندې راغلم ومې لیکه چې کمپیوټر از ان الکترونک ډیوایس اور مشین وچ اکسپټ یوزر ډیټا ان دا فارم آف انپوټ پروسیس دا ډیټا and give us as a result in the form of output دا مې تعریف ولیکم اوس زه نشم کولای چې د خېټې نه تعریف ولیکم زه باید چې کومې خبرې کوم کوم معلومات ورکوم د چیش په باره کې بحث کوم باید یو مشخص ادرس ولري هغه اوس دا ادرس چې مثلا ما اغسته دی یو ویب سایټ دی صحیح شوه د ټوټوریل پوینټ په نامه باندې دغه ځینې مې اغسته زه باید دا په فوټ نوټ کې ونیسم ګوره زه راځم چې واټ از کمپیوټر یا دغه تعریف چې ما لیکلی دغه اخر کې دلته داسې نقطه ږدمه دا تعریف ما ته کم ځینې اغستی فوټ نوټ کې د دې په باره کې معلومات لیکم راځم لیکم ورته دا ادرس چې ما اغستی د www.tutorial.com دې ځینې مې اغستی نو دغه په باره کې ما ادرس ولیکو یو سړی چې اوس دا ګوري که چیرې دغه ذهن کې دا ووځي وګرځي چې ولا دا تعریف غلط لیکلی دی یا مثلا ځان نه لیکلی دلته ګوره کومنټ کې لیکلی دغه فوټ نوټ کې جوړه دا تعریف د سیاوي کمزینه نه ده اصل شوی دا دغه یو مشخص ادرس نه اصل شوی دی او هغه ادرس چې دی چې کوم معلومات شیر کوي او وایي معلومات نه شیر کوي یا به کوم لیکوال نوم ورسره یا به د کوم بل شي نوم ورسره صحیح ده نو فوټ نوټ کې چیرې ته غواړې د یو کتاب په اخر کې د یو لیکلو په باره کې د یو تعریف په باره کې د یو کتاب په باره کې نوټ لیکې نو دې لپاره موږ فوټ نوټ استعمال که چیرې غواړې د نوټ په اخر کې چې شی ولیکې لکه دلته راشه ګورې زه اخري صفحې ته ځم اخري صفحه زما دونه ده ښه ګورې زه غواړم دغه تعریف په باره کې دغه تعریف په باره کې چې دا چا لیکلی د دې په باره کې یو نوټ ولیکم که غواړې د نوټ په اخر کې ولیکې انزرټ ان نوټ لیکه ګورې د نوټ په اخر کې راغی خو که چیرې ته وایې چې نه زه دغه لغت په باره کې معلومات لیکم فوټ نوټ کې صفحې په اخر کې ګوره دا صفحې اخر شو نو یو ان نوټ شو یو فوټ نوټ شو ان نوټ معنا د نوټ په اخر کې فوټ نوټ معنا د صفحې په اخر کې دا دې پدې اوس که چیرې ته قتل غواړې دلته دې ځکه ولاړې ته چیرې دې ځکه وګوره کم نوټونه ما چالي کلی کنه زغه ګورم شو نوټ باندې کلیک کم نوټ ته وکم فوټ نوټ ګورې کې ان نوټ ګورتم فوټ نوټ ته ما بوزه اوس ګور فوټ نوټ راوست کنه متا که چیرې ته غواړې ان نوټ ته لاړ شي راځه شو نوټ باندې کلیک وکړه ما ته ان نوټ خو ان نوټ دغه ته فقط به یو ان نوټ چې ترسته چې پیل کلی نه دی یو مسله کچیر تا ډیر ان نوټ او فوټ نوټ استعمال کړی مثلا یو ان نوټ حالته بل نوټ ان نوټ مدل ته ولیکو اوس دلته څه ولاړې ما ضرورتم چې ما بوزه چیرته بوزه فوټ نوټ تم بوزه فوټ نوټ دغه تل ګور دوه تر راغی ویني ضرورتم چې نه ما بوزه پریویس ان نوټ تم بوزه ان نوټ دغه دی نیکس ان نوټ پریویس ان نوټ په خوانه ان نوټ او روان ان نوټ نو دا دې لپاره استعمالو کچیر ته غواړې ان نوټ فوټ نوټ سکی फायदा کې بل دې دلته بازي اپشن دي موږ سره په فوټ نوټ کې کچيري ته غواړې چې دا نمبر د فارمټ د نمبر د ان نوټ او د فوټ نوټ د بدل کړي ځنه بدلول شي سٹارټ نمبر یې بدل کړي ځنه بدلول شي صحیح ده که غواړې ان نوټ څومره ان نوټ چې ټول فوټ نوټ ته واوړي څومره فوټ نوټ چې ټول ان نوټ ته واوړي بیا دې ځنه موږ استفاده کوو که غواړې چې نه یو ځین د ان نوټ ځای فوټ نوټ ته لاړ شي فوټ نوټ ځای ان نوټ ته لاړ شي بیا سوپ ان نوټ او فوټ نوټ باندې کلیک کوو دې ځکه بل مهمه خبره چې دا زیاتره وخت چې تاسو کله پښتو کتابونه لیکئ یو مشکل سره بازي لیکوالان مخامخ کیږي چې څوک څه کوي پښتو کتابونه لیکي پښتو کتابونه کې اصول سره رقم دي زل څه کوم دلته یو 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 فایل خلاصون چې هغه کې پښتو لیکل وسی مثال په تور باندې زراغ لمسه چلو کو ما دغه غم پیشنهاد مو واغسته دا مو واغسته مثلا گزارش سالانه خدې کې چې نشته دی او بل فایل اخلمه دا مې واغسته ټول چې دی کې چې شته کنه شته دا فایل دی خسې تاسو وګورئ صحیح ده دا فایل دی دې فایل کې مڅ چلو کو زه غواړم چې د دغه لیکلو په باره کې دا شین دي نه ختمومه دون لیکل ما کړی دغه په باره کې زه غواړم د کتاب په اخر کې سنوټ ولیکم
دې ورقې په اخر کې فوټ نوټ ولیکم، ان نوټ نه فوټ نوټ. ګورې چې کله زه راشم ریفرنس ته، ریفرنس کې دلته زه ورته وایم چې انزرټ فوټ نوټ. فوټ نوټ راغی خو کله اوس دلته لیکل چې کومه کنه، مثلا دلته مو ولیکه د مثال په طور مو ولیکه چې افغانستان ته ښه راغلاست، دا مو ولیکه صحیح شوه د مثال په طور، دا مو ولیکه. دا خو کتاب نه دی، ځان نه ماسی چې ولیکو. اوس خبره دا ده چې کله چې مونږ تاسو پښتو فارسی عربي لیکو، کوم خواته نه باید شروع شي؟ ښي طرف نه باید شروع شي. او دا د کوم طرف نه شروع شوی ده؟ چپ طرف نه شروع شوی ده. دا اشتباه ده، غلط ده. زیاتره عربي کتابونه چې ګورئ، د تفسیر کتابونه چې ګورئ تاسو، هغه کې فوټ نوټ شته دی، خو فوټ نوټ ښي طرف نه لیکل شوی دی، چپ طرف نه دی لیکل شوی. ځکه چپ طرف خو انګلیسي لپاره موږ استعمالو. اوس که چیرې ته دا غواړې دې خواته واړې، مشکل نشته. ګورئ زه دا لیکل غواړم دې خواته واړم، څه چل کوم؟ هم ته راځم، هم ټاپ کې د رایټ ټو لیفټ باندې کلیک کوم. ګوره رایټ ټو لیفټ باندې چې ما کلیک وکړو، لیکل واوختو دې خواته راغلو، خو لاین نه اوړي. دې لاین سره زیات کسان په مشکل کې، زیاتره کسان ما سره واټساپ د طریق نه ارتباط نیسي چې تاسو دا لاین څنګه موږ دې خواته واړو. دا نه اړول کېږي. د لاین د اړول لپاره یو خاص طریقه ده. څنګه طریقه ده؟ را به شي چېرته ویو ته به لاړ شي. ویو ته چې راغلی، دلته به تاسو شی واخلئ، ډرافټ پیج به انتخاب کړئ. ویو ایز اے ڈرافٹ، دا به انتخاب کړئ. دا هم چې کله انتخاب کړو، بیا به لاړ شي چیرته؟ ریفرنس ته به لاړ شي. ورته وایي شو نوٹ. شو نوٹ چې د کلیک وکړو، دلته ګوره هماغه فوټ نوټ تاته څه کوي؟ ښي لیکل خو ستا دې خواته راغلي دي، خو لاین دې نه دی راغلی. دلته به دې فوټ نوټ کې بس چلو کې داسې کې به راشي، فوټ نوټ سپریټر به انتخاب کړي. داسې د انتخاب کړه، هغه لاین خپله پیدا کیږي. په دې لاین به ډبل کلیک وکړي، دا لاین به انتخاب کړي. داسې چې انتخاب دې که لاړ به شي هوم ټاپ ته، بیا به په دې رایټ ټو لیفټ باندې کلیک وکړي. چې په دې دې کلیک وکړو، بیرته راشه ویو ته. ویو ته چې راغلی، دلته بیرته پرنټ لی آؤٹ انتخاب کړه. اوس وګوره، ام به لاین اوښتې ښي طرف ته، ام به لیکل ښي طرف ته اوښتي. نو تاسو لاندې راشه وګورئ، دلته لاین اوښتی دی د لیکلو سره یو ځای که نه دی اوښتی؟ دواړه اوښتی دي. نو په دغه شکل باندې تاسو کولی شئ چې کله پښتو عربي فارسي کتابونه لیکئ، فوټ نوټ تاسو د ښي طرف نه، د انګلیش فارمټ نه پښتو فارسي فارمټ ته وړئ. بله طریقه نه لري. نو دا طریقه وه. نو زیاتره کسان دا سوال کوي، نو په دې خاطر ما ویل چې دا تاسو د تشریح کوم. دا به ډېر ښه سرچ خو تاسو ته معلومات شته، که چیرې چې سرچ کوئ دیز نه سرچ کولی شئ. بل مونږ سره سټیشن ان بیبلوګرافي ده. زیاتره وخت تاسو چې یو مونوګراف یو شی لیکئ، زه دا بندوم، دغه مونوګراف تیسیس خلاصوم، کله چې تاسو یو معلومات د انټرنیټ څخه اخلئ، د یو کتاب څخه اخلئ، یو تعریف یو شی اوسي، دغه تعریف نه وروسته قوس کې یا د کتاب نوم لیکلی او یا دغه کس نوم لیکلی او سره کار لیکلی، دا کار چې دی د دغه کمانډ په واسطه بند کیږي، سټیشن په واسطه بند کیږي، انزرټ سټیشن. ګورئ زه راځمه بیرته، زم دلته ګوټو مې انتخاب کړ، ورته ما بوزه کمې صفحې ته، ما بوزه ورته چې ما بوزه نولسمې صفحې ته، زه نولسمې صفحې ته راغلم. راغلم نولسمې صفحې ته، کنه تاسو دلته متوجه اوسئ لږ زره برا. دې خو ته دلته تاسو اوس وګورئ، اې دیزې کې دغه تعریف چې دی، آی سی ټی انفراسټرکچر، د امپلیمنټیشن آف ای ګورمنټ انیشیټیوز فیسز سم ټیکنالوجیکل ډیفیکلټیز سچ اس لک آف شیئرډ سټانډرډز اینڈ کمپیټیبل انفراسټرکچر. همداسې نور شیان. خو دا تعریف چې کله تاسو دیج نه دیج ته ورسوئ، د قضیې ده. دلته اوس وګورئ، دیج ته چې ورسوئ، دیج کې یا قوس کې دلته لیکلی این ڈی او یو او 2004 لیکلی دی. دا په دې معنی چې دا یا د کتاب نوم دی یا د کس نوم دی چې په 2004 کې هغه کتاب چاپ شوی دی، او دغه تعریف چې دی د دغه کتاب څخه اخیستل شوی دی. دې ته سټیشن ویل کیږي. نو تاسو چې کله مونوګراف جوړوئ، صحیح ده، لسانس یا ماستری، د یو ځینه موضوع اخلي خپل په مونوګراف کې اچوئ، نو تاسو په دقه شکل باندې دغه کتاب یا دغه کس نوم دلته اټکوئ. صحیح شوه؟ څنګه؟ اوس مثلا زه تاسو ته مثال درکوم، دلته تاسو وګورئ، متوجه اوسئ. دا تعریف ماغس دونه تعریف، صحیح ده، د مثال په طور دونه تعریف ماغس. دا تعریف چې دی، یو کتاب دی په نوم د فنډامنټل آف آی ټی، په 2010 کې چاپ شوی. چا چاپ کړی؟ مثلا زه خپل نوم لیکم، محمد اسلام صاحب زده چاپ کړی. نو زه باید د دې په آخر کې دغلته دغه ریفرنس ورکم، دغه
نوم معلومات ورکم نو څه چل بکوي اول بدل تر ازي دیس کی تاسو ګورئ دلته چراغ له انزلټ سټیشن تا دلته براشه اٹ نیو سورس باندې بکلګو کی اٹ نیو سورس باندې بکلګو کی دلته ګورا دون سورسونه دلته اٹ شي دی کتاب کی دا ګور دون اٹ شي دلته تا کی ګوري دلته متوجي استي کنا استي او کچیر زیو خالی صفه واخلم خالی صفه مې واخله دلته نشته پکې شته ځکه هغه کی ما اٹ کړیو مخکې مخکې نو اوس که چیرې تاسو غواړئ دام دلته اټ شي نو څه چل بکې لاړ به شي دلته اټ نی سورس ته به راشي ورته وروره زه د یو کتاب په باره کې غواړم سورس منابع جوړه کړم معلومات ولیکم کتاب دی جورنال دی آرټیکل دی رپورټ دی چی شری کیدای شي ته معلومات د رپورټ څخه واخلې کیدای شي ته معلومات د ویب سایټ څخه واخلې متوجه که نه زه ورته یم چې یاره زه یو بوک په باره کې معلومات لیکم ښه د دې بوک لیکوال څوک دی د دې بوک لیکوال دی محمد اسلام صاحبزاده صحیح شپه ټایټل د دې کتاب چیرې فنډامنټلز آف کمپیوټر یا فنډامنټلز آف نیټورکینګ دا مې ته ولیکو کم کال کې دا چاپ شوی ورته 2010 کې په کوم ځای کې په کابل کې دا چا چاپ کړی پبلشر څوک دی مثلا زه لیکم چې استقلال پبلیکیشن دا دوی چاپ کړی دی صحیح شپه د هغه نه وروسته اوکے مې کلک کړو اوکے چې دې کلک کړو ګوره یو دن سے اغا دلتا یو سورس ما اٹ کو اٹومیٹیکلی اغا دلتا راغے چې دا غا تعریف شتا سود دیزی پر ولستو دا سیف زادہ خبر کڑی یا لست دی یا لکلے دی یو کتاب کې چې چاپ شوی په کم کال کې دی 2010 دا به فارمټ لري کچې دا فارمټ ستا خو خنی دلتا راشه دیزی کې کولای شي ایڈیټ سټیشن تراشه زور تایم چې مثلا بل دسم کولی شي مثلا دغه کتاب چې دی یا دا معلومات چې تاسو لیکلي دا تاسو د دغه کتاب د لسمې صفې نه اخیستی دی دا تعریف په خبره ورسېدلی نو چې کله زه اوکے کلک وکړم اوکے چې کلک وکړم دلته تاسو څو ګورئ دلته راځي دغه تعریف یو کتاب نه اخیستل شوی چې لیکوال یې صاحبزاده دی په 2010 کې چاپ شوی دی او دا تعریف د دغه کتاب په لسمه صفحه کې پروت دی نو په دغه شکل تاسو خپل مونوګراف ډیزاین کوئ بیا که فارمټ د خوښ نو دلته راځلته ښایسته ښایسته فارمټونه سټایل زیاتره ځایونو کې تاسو ځئ پوهنتون ته استاذ ته چې تاسو کله خپل مونوګراف وړئ هغه تاسو ته وایي دا مونوګراف دغه ریفرنس چې ته ورکوئ دا په ای پی ای فارمټ کې جوړ کړه ای پی ای فارمټ دغه فارمټ دی دا څوک دا ای پی ای فارمټ دی که بل فارمټ غواړئ مثلا دا ګوره شیکاګو فارمټ دا شیکاګو فارمټ دی هلته به پی نه راځي پکې خو زیاتره دنیا چې دنیا کې خلک دا کوم فارمټ استعمالوي هغه ای پی ای فارمټ دی خبر پوه شي سټیشن مونږه دی لپاره استعمالو مطلب مو هغه ستکو نه غستو اوس دلته وګوره هغه نور مال زما هغه هم دلته اضافه شوی صاحبزاده محمد اسلام سیدا یو کتاب لیکلی په نوم د فنډامنټل آف نیټورکینګ 2010 کې نو په دې شکل تاسو چل کوئ تاسو سټیشن جوړوئ په ورډ پروګرام کې او هغه دلته استعمالوئ دا زمونږ د نن ورځې درس